بالکل مونږ ته دا تشویش د مخکې نه و چونکه دا حلقه هغه خونی حلقه ته جوړه شوې ده دریم ځل الیکشن دی او ډېر زیات شهیدان هم پکې ورکړه نو هغې وجه باندې خلکو سره یو دغه تشویش هم دی او بل اوورآل خلکو د دې پولنګ او د دې قسونه ازلمات شو نو مونږ په خپل چې کوم میاشت یو نیمه میاشت کمپین مونږ وکړو نو مونږ ډېر زیات زور په دې ورکړو چې تاسو راشي ووټ پول کوي نو انشاءالله اوس هم زمونږ دا ورځې دپاره ده کرای څوک هر چاته ورکوي ووټ هر چاته ورکوي خو په کار شي شي اخ بور پول کی نو زما د ټولو خويندو مندو ورنو مشران راخواست دي چا غیره شي خپل ور پول کی ا